السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوډ لیکلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو سره د ویډیو کلیپ ریکارډینګ پیش کوو د سچډے ریز د هفته ریز د 9th of March 2024 انا نیمه بجې ټیم ده لون دی یو زلی بیا مدرسه اینڈ مسجد حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوټ لیکلان تر راکوز یو او په کومه سلسله کې چې راکوز یو کوم مقصد ته چې راکوز یو اوب تاسو سره مو یو ډیټیل شیر کوو حاجی غلام سرور ما محله نمور خیل کوټ لیکلان کوم چې کول مخ کې په انګلند برمنګهم کې په حق رسیدلې و الله دې مرحوم وبشي یا غیله کول پورا شو مرحوم حاجی غلام سرور ما فادر او د ډاکټر امتیاز خان طارق خان او نعمت خان انکل اینڈ فادر ان لا اف متولی خان نو متولی ما او یغه فیملی زوجه صاحبہ دی طرف نه لکه دی خپل مرحوم حاجی غلام سرور ما دی رو ایصال و ثواب دی پورا مو یته وینو کړی و دی مدرسې دی ماشومان دی پورا څنګه چې تاسو ته پاته ده چې په مدرسې او په مسجد کې دی تعمیر کور شو نو دی نوی مسجد دی پورا دغه خپل دی مرحوم والد محترم حاجی غلام سرور ما دی رو ایصال و ثواب دی پورا ماشومان ته قران شریفونه او قایدی چې کوم ده او د قران شریف د دیشو سپورو سیټونه ا هدی کړی دي نو امر وړی دي او مو یې د خیر سره د مدرسې چې کوم ماشومان دي هغه ته کوم چې نوې بلډینګ مسجد جوړ شو پای کې به ورته کیدو نو بس خپل تلاوات به پکې بیا کوي او دغه ثواب ان شاء الله مرحوم حاجی غلام سرور متا یغی رو ایصال ته لکه دا ثوابونه به ورراسي نو الله دې مرحوم وبښي او تاسو هم چې څوک دا ویډیو ګوره دې مرحوم دې پوره دې مغفرت دې پوره خصوصي دواګونې کوي او دغه قران شریفونه به تاسو اوس موږ شیو ینه نه چې کومه الموري شو کې سونه ورته موږ جوړ کړی دی پای کې به ورته کیدو او سپیشلی دا اې دغه لکه دې منسیو دې طرف نه دی اې منسیو اوله بم تاسو رمو یا په دې ویډیو کې شیر کوو نو بس ینه نه مدرسې تاسو او چې کوم بقایا کور پاتې دی یا غیبم د سره اپډیټ شیر کوو خو زبردست خوستا کړه کیمیر لګیدل تک شین اسمون موسم لیا سره د سړي چې بس یخنی دم رنشته دی ویل چې میر ولګینو بیا د سوي چې وطن پسې ګارم وي دو سایډ بم دی خیر سره دوه موږ رنگ روغن کوو چونا کی تر هغه ساره پوری تر هغه ساره پوری دینه د کوم دی سایډ نه د ټولټ وغیرہ دو رنگ پوتیو چونا او دو بدغه تر دغه ساره پوری چې کوم نه دو کوم چې دا زیډ کلر ده توبم پکې کور کو نو ټول اینه نه بار ټول به یو شون کلر شي پهل استوټ دا اوسالوم او ډیټیل اپډیټ د نن ریز اولی سره تاسو سره مو یو لکه شیر کو اینه نه بس مدرسې ته ورننه وزو به کیا ریکارډینګ مدد په مدرسې کې بیا کوم دو جی مین ایمو یادی مدرسې گیټ دوم چې کوم نه لکه مو یا پینټ کلو دا ټو کلر کمبینیشن گولڈ گولڈن اینڈ دا ڈارک دسی گرے ورته کتو سو یو کا چاکلیٹ کلر ورته ہے نو دوی مویا دی مدرسی انٹری گیٹ ته او پدی بو نی بوس مویا اینن ویرسو نو دو دی خیر اسرا تو بورا ری پینٹ شو او ریڈی ماشاءاللہ په مدرسه کې نن چې کوم نوې مسجد مویا تعمیر وکوي تاسو په تاون سره الحمدلله کور پکې کمپلیټ شوی دی او بس اوس دغه مویا یې نن گیټ ته ورننه وځو پهل اسټور چې کوم نه مسجد می داخلونه کی دعا اللهم افتح لي ابواب رحمتك او په مانځ په دې هغه باندې دی مویا دی خو جو پیغمبر محمد صلی الله علیه و علیه وسلم یې غینوما په کمپیوټر دا ګوره جی په دې کې دا پرنټ شوی دا یمویا د مسجد انټری گیټ انټری گیټ مونږ چې څنګه راننه وځي نو په دې کې دا شندلې دا پانوس دا لایټ دا د حاجی عبدالرؤف محله شاتر خیل د کوټل کلان دی طرف نه دا مویا اخیری د افتتاریز نه مخکې دوم په کې لګولې ده اوس که بجلی وي دته وګورم لګوم بجلی نشته موجوده ټیم کې بجلی لوړه ده خو بهرحال مسجد دوحال پا
پدې کې صرف موجوده ټیم کې مشته ساوند سیستم او سکاسونو کانټیکټ کړی دی دې کارپټ دی پورا خو لکه حال ډیر لوی دی نو پدې کې مشته لکه دې کارپټ ضرورت دا غسه لون دی چې کومه مدرسې حال دی نو پای کې مشته کارپټ په کور دی نو بس کوشش وکې جی چې دا دغه مر کور وشو نو بکیا چې دا لږ ډیر پاتې دی نو چې دوم پکې کمپلیټ شي پکی پکی لگیدلی رنگ روغن کار ٹائل ماربل شیشی دو کڑکے او دا سی دو شوکے سونا دی قرآن شریفون دی پورا دی کی مزید ضرورت تا ای فیملی س مدد رکھڑے دے خپل سے شکرانہ دا ائر سین کڑی دا انشاءاللہ یا غیر طرف نہ برتا مجھے روڑی ای ویلے سالے خانہ فیملی دا مدرسہ اینڈ مسجد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کوٹلی کلان کی موجود ہو او دی کومی فیملی لکه دی مرحوم حاجی غلام سرور ما محل نمور خیل کوٹلی کلان یاغی زوم متولی ما او یاغی زوجا صاحبا او یاغی چی کم لکه زمانی دی منسی دی اخپل دی مرحوم نیکه دی پورا دی مرحوم حاجی غلام سرور ما یاغی دیرو ایسال و ثواب دی پورا بویا تا وینا کلی و پورا دی قرآن شریفونو دی شکرانه دی هدیه کهو نو موی الحمدلله ایده مدرسه دی مشومانو دی پورا سپیشلی دی مسجد دی پورا دو قرآن شریفونو سنگی چی اغیه وینا کلی دومو مرتب لکرودلو و اللہ دی مرحوم حاجی غلام سرور ما تا پا بهترو جنتونو که علام کام ویر کی و دی مدرسه تا و دی مسجد تا دو پیلا نوی قرآن شریفونو ایده فیملی دی طرفنا دی مرحوم حاجی غلام سرور ما چی کم منسی دی حیدر علی خان، شاید علی خان، نوشاد علی خان، آیان خان، کیلب خان اینڈ کیمرون زیب، سلمان زیب، لانا اینڈ الائزا اغی اخپل دی مرحوم دی نیکه دی پورا دی اغی دی رو ایسال و ثواب دی پورا ایداغو دی طرف ندو قرآن شریفونو بندوباس ہوشو انشاءاللہ دی خیر اصلا پا دی مدرسہ کی چی سمرم دو موشمان دی پا دی که بخپل لکه دو قرآن بیائی پا دی که با تیلوات کئی دی روژه برکتی میاشم دغا دی نجدو در رولا نو اللہ دی ایدی چی سمرم ثوابون دی چی پا دی که سمرم دو موشمان پا دی مسجد یا پا دی مدرسہ کی یا آوتسایدر کسانم روسی پا دی که چی لکه تیلوات کئی پا دی قرآن شریفونو دی نو اللہ دی دی طول لکه مرحوم حاجی غلام سرور متا ورور سی اللہ دی اغی مغفرت هم نصیب کی پدی که دو قرآن شریفون هم دی و سکایدی هم دی دی مشومانو دی پورا و دو جی کم لکا سیٹ تے مکمل رکھو مکمل دی سیپارو سیٹ تے ای پیل سیپاری نا آلی تر اخیری دیرشم سیپارا پوری دو جی کم دی مکمل سیٹ تے نو اکثر دو مشومان چی دلتا که خاتم تکینی یا که مدرسه نا پاس کنی تے سک ختمونو تاو گوڑی نو دو سیٹ بزان سر اوڑی دو ممر تا بندوباس کرده دهنی دو یو سیٹ شو دو دوا شو دری سالور پینزه سیٹا دو دی سیپارو ده و سراجی کن ده او قایدی پا دی کیوی کن دو قایدیش پی پا دی که یو قرآن شریف و یو درزن قایده ما تا بل چانا کردی اللہ دی اغوم دو کوشش پا خبل دار که قبول و منظوره کی نو بس دو پیل سٹوٹ قرآن شریفونا کم چی دو نوی مسجد جور شو ایده عبادی وشو ایده مدرسه نو پیلا پا که دغی فیمله ما تا ایده قرآن شریفونو دی پورا یه دیدی نو انشاءالا مزیدم ایویل چسالی خانا ایوی فیمله و نو کلی دا بلر سکسان را غریو آغیم سا پیسی را کلی دی قرآن شریفونو دی پورا نو انشاءالا غو تا بم بندوباس کهو نو دو شاکی سونا دیکی مزیدم ضرورات چتا ده ویلی چی دیکی موجوده تیم که 130-140 کسان دی ای دوسر موجوده زاره قرآن شریفون اشتا فیلال پاقی که دی اخپل تیلوات کهی خو بارال سه فیمله خواهش ولری اغیه وی چی کنیارا مویا نوی اغیه کهونو دو پیل اشتیپ دغی فیمله دی دربنا اللہ دی پخپل در که قبول و منظوره کی آمین سم آمین مدرسه که موجودی جی دی مرحوم حاجی غلام سرور ما یا غا لکا دی رو ایسال و ثواب دی پورا روز قرآن شریف تلاوات جاری دی جی ما شما ختمون تناستی
وإن شاء الله خير سره چې د تلاوات وشي بیا جی سیب د پورا مرحوم غلام سرور ما د پورا مخصوصي مغفرت د پورا دعاګانی کیږي الله دې مرحوم حاجی سیب دې وبښي الله دې ورته په جنت الفردوس کې علامه قوم ویل کی او څو کوم چې دا ویډیو ګوره نو اکثر مې چې دغه سې په ختمونو داران کې لکه د داوري پورا تاسو ته ریکوست کوم چې دلته کې کوري صاحب سټین کې دواګانې کوي نو کوم کتون کې چې وې دنیا په کوم ګوټ کې وې یا لوک دې دلته خلک وې څوک چې دا ویډیو ګوره نو چې سټین کوري صاحب دواګانې کوي نو تاسو پسې امین یې ویلې چې چاره چا خو امین قبول شي نو کوشش دا کوي دا د اوټیم کې لکه امین تاسو مې آئے او الله دې موږ ته ټول چې څه عبادت دي په خپل دار کې قبول او منظور کړي او ان شاء الله دې خیر سره به دوه ورځې نوستي موږ یو شورت شورت ویډیو کلیپ تاسو لپاره ریکارډینګ کې شو نو دې نه بعد دې خیر سره به په خصوصي دواګانې کې شو دې مرحوم حاجی غلام سرور باندې لپاره والله دې په دغه فیملی کې چې نورم څومره وفات شوي خلک دي ټول مرحومینو ته دې الله پاک مغفرت نصیب کړي او په دې فیملی کې چې څه مشکلات وي بیماری وي تکلیفونه وي پریشانۍ وي الله دې خپل فضل کرم سره ورته خاتمه کړي آمین ثم آمین. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم لك الحمد كما أنت أهله فصل وسلم على سيدنا محمد كما أنت أهله وفعل بنا كما أنت أهله فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. يلا جلاكم تلاوات شو بخبل دارك كبول منزور وغرزي آمين. ختم قرآن شو يلا بخبل دارك كبول منزور وغرزي آمين. لأي غدام سوار مرحوم عجي سيب چكو مفوات شوالي الله ري مغفرة سبب وغرزي آمين. دي صدقية بخاطر دي هدية بخاطر دي ختم قرآن بخاطر يلا مغفرة نصيبة وغرزي آمين. كابر يلا منور ومعطر وغرزي آمين. كابر يلا جنة باغيشون باغيشا وغرزي آمين. دي تلاوات ودي هدية سوابون أجون أغيط ورور سوال آمين. دي بخاطر یا الله مغفرت تامن سی باو گزه امین. دې فهمه کې چې څومره بیماران دي ټول بیماران ته دوا کوي خدای ټول بیماران ته شفای کامل اجل مستمره نصیب او گزه امین. کو دې منګي بو ته شفا زریا او گزه امین. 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 د دنیا له لور دې په دې فهمه کې الله دې ټول مغفرت سبب او گزه امین. دې صدقې دې تلاوت اجنه سوګونه ټول یالله مودګان ته ودا سوال کې امین. الله منور او معطر کې امین. دې الله جنت باغچونه باغچا آمین. خدای یاله دې خوشاله او نډه کې آمین. خدای یاله دې غمونو ددونو پریشان نه په امن کې وساتي آمین. دې چې څومره بچي وي الله په ځوانه کې په مال حال کې برکتونه واچي آمین. په کاروبارونو کې برکتونه واچي آمین. په عمر کې برکت واچي آمین. په اولادونو کې الله برکتونه واچي آمین. په ځینې ترکې او تویل کې آمین. هر طرف نه الله حفاظت وکړي آمین. دې حاجی صاحب مرحوم غلام سوار صاحب چې کومه اهلیه ده هغه دې په دوا کو یا الله دې دې صدقې په خاطر دې دې تلاوت په خاطر یا الله روح صحت نصیب او ګرځي امين. موږ د نورو پریشان نه په امن کې وساتي امين. خدای دې خوشاله او نجات کې کې امين. دې هر طرف نه الله حفاظت وکړي امين. چې کومه کومه فعلی د ټول فاملی لپاره یا الله دوا کوي چې دې صدقې او دې هدیه په خاطر دې چې څه قسمه پریشانه مصیبتونه ټول پریشانه مصیبتونه ختم کړي امين. دې هر طرف نه الله حفاظت وکړي امين. دا هیدر پکې بیمار دی جیز و غیر پوره دا ریکوست کړی دی هیدر بای بیمار دی غیر پوره دا وکه یاله د دې تلاوت په خاطر او تروخ صحت نصیب او ګرځي امين. شفای کامل اجل مستمره او نصیب او ګرځي امين. خپل خولي لري او تعالی له شفا زری او ګرځي امين. دغه سي موږ په دې مسجد کې په دې مدرسې کې چې کوم اولونو خويندو تاون کړه د دنیا په کوم ګوټ کې دی په کوم ځمکه باندې خدای خوشاله آباد لري امين. خپل جوړې د خوشاله او نډه کې امين. د غمونو د دونو پریشان نه په امن کې وساتي امين. موږ ټول اعمال کې لري پورا حصہ وکي امين. فاملی کې بیماران یا الله شفای کامل او نصیب او ګرځي امين. د دنیا نه د دونو خو نه مشران کشران چې کوم لري د ټول یا الله مغفرت سبب او ګرځي امين. صلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين امين. ثم امين. جزاک الله جزاک الله موجوده ټیم کې جی بس اپډیټ دا ده چې پوسټ چې کومه چر دیوري ده په دې کې دا یو تر پوتیو نو دو ټول مویا کته سو کتلې وی لاست ټایم ویډیو کې دو ټول مویا لکه وایټ کلر کې کړه خو دې ته مو دو کلر زکه چینج کو چې دا بلر سکوم برونو نه وشو ډیر تیز برونو نه وشي نه په دې دیوال کې سټیل لکه لونوال شته ویل چې دې ساید نه په باندې میر نه لګي
نو دیتا مو دوباره دو رنگ تازه کلو ویلی چی روان کارو و دا اینه دی که دا شیشه مو لگیده دا فریمونه مو لگیده و دا غصه دا پاس چی کم گمبت ته دا غصه دا طرف دا دیوالونه دا دوباره مو تازه کلو روان کارو و دی که چی کم رور موس سرا محل شاتر خیل کوتلی کلان انگلند برمنگم نا نامای موی ناخلو آغی رور تاون کرده و دا ایتنکی کلر مخ کی مویا رفلی لکا وائٹ کلر کے سوتلے خو اوسا دوم چی کم نینو ٹھول چی بیلڈنگ کم کلر دے یلو کلر ویدر شیٹ نو دوم چین شو ورسرا چی کم دے ایوی فیملے ایدی چی کم لکا دا دی پائپونو دا سیٹنگ دے نو پا دی بانیم کار شروع دے خونن کسان ندی رغلی ای سپلائی چی کم پائپ لائن دے لون دی دی کوی نا پاس دی ڈگی تر خطل و بی دی ڈگی نا لون دی کنیکشن تلل نو پدی کې دی نه دو کور لا ګیا دی هغه فیملی دی ترپنا منا امیر صاحب ته ونه شو بیا او هغه کوری ګر راغلی نو یوار سکور کړه دی او نن یې راغلی نه دی خو کې دی شي راشي نو بس دو اپډیټ موجوده ټیم کې دی نه دو ټول دیوالونه مو دوباره تازه کو خدا چې کوم باران وشو څنګه چې مو تاسو ته یلی بل ریزه نو دی ساید نه خوب میر په باندې نه لګی نو دنواله پکشته او دو شیشی جی دا پکې لګیدلې یا بل رئیس حکومت افتتاح شوی نو هغه دوران کې یغه نه مخکې دوه موجه لګولې ورسره جی دو پوسو چې کوم زوړ بیلډینګ ده دو حال له پدې کې موشمون چې کوم درس ته سبق ته ختمونو تکینی نو دو کتو سو کتلې وی مخکې دو وایټ کلر کې او دو دروازې چې کوم ده نو دو اف وایټ کریم کلر کې وی نو دو مو مرده ټول چې څنګه دی نوی کور لوک ته پینټ ته رنگ وغند د زوړ بیلډینګ مو مر سره سیم اخ کسي کلر کې دروازې کړکې د روشندونونه نو اوس الحمدلله جی د مدرسې چې کوم زوړ بیلډینګ او نوې بیلډینګ نو ټول یو شون په دې باندې مخکینی لکه تیار چاتونه اچولې ګره وګورئ جی هغه کلر ور سره دو یو شون دینه د کړکې د دروازې دومو لکه پینټ کې سپری کړی نو اوس چې کوم نه لکه مننه بار دا لاسې دوه ساید دوم دوباره لکه پینټ شولو دو طرف نو شوې دروازه پینټ شولا نو څومره چې بس بقایا کور پاتې ده افتتاح خو شوې ده ختمونو پرې ځمونه خو سټیل لکه بس دی نه دغه ساید چې کوم دا ټوایلیټ دی پای باندې کور لګیا دی رنگ روغن کسون لګیا دی دغه سې دا مین گیټ باندې نو ابم د تو شیو او دو لیټس اپډیټ ته د کور اولی سره کور تقریبا نیمه یا تقریبا ټول فینیشینګ کې لګیا دی کمپلیټ کیږي خدا اخیری کورونه لکه دا ټوایلیټ سیټ دا مو یا نو کړه دا خو مخ کې جوړی وي او دا مو مر سره دغه دی رنگ روغن کور لګیا کړه ان شاء الله دو طرف بنن کمپلیټ شي دا غسې پدې کې دو میدان دو فرش پدې کې دی نه اینه نه شیلپونه دو دې کیچن لنګار شو دې کې بم دو پینټ رنگ روغن بکیږي خو دا یا لین وله پکې شته یا د پلاستار وچ نه دی ویلې چې پدې باندې نیر نه لګي نو دو مخ کې دو زه کاچا او پدې باندې سودري وي او دی وس پنې او دلته کې تنور نه اوس مو پراپر صحیح یو کیچن لنګار نمونه زه ها دغه سې دولون دي کوم زوړ بیلډینګ ده دوه مورته وایټ کلر کې وښه وساتو لکه چې رڼا وي پکې ای دې سره د اینې د کړکې د دروازې د مخ کې اف وایټ کریم وي دوم سیم دغه چې کوم کلر ده ګری یا چاکلیټ کلر نو دوه پکې وښه دی نه اینه نه د برانډا دروازې کړکې څومره چې جی تاسو د کور وینه نو تاسو چې څومره ډونیشن مدد ته بي ځای نه سي او الحمدلله ټول په دې مدرسې او دې مسجد په تعمیر کې دا اخیری فاینلی ایران روان کور زه بار نه نن وته شم وګوره جی دا ټوالیټ دی
دا مخکینه جوړې وي په دې کې لکه د رنگ روغن کور صحیح نه شوه نو دا مو ورته تازه کړی ټو کلر کمبینیشن یلو کلر داسې او چا چې کومه نو سپین شو د ګیټونه به سیم دغه سه دکه دوباره تازه کیږي درې کسان په باندې لګیا دي او بلکې سالور کسان دي دا ملګری دلته کې لګیا دی دا ګیټ یې کړی دی دا اوس وګورئ بار نه لوک ټول یو شان شو دا بار فرنٹ ګیټ دا هم پینټ شولو رنګ روغن وشو دغسې دا دیوه ده نو بس کار جاری دی جی ختیجې سره او بس چې کوشش دا کوو چې روژې نه مخکې مخکې دا ټول رنګ روغن کار کمپلیټ شي دا ګورې د خیر سره جی ادې مخې ایمویا ادې مدرسې او د مسجد چې کوم بلډنګ کار دی د رنګ روغن تقریبا وایي چې دا کمپلیټ شو دا بل رزه تاسو مو یې شیر او استیتانه مخ کې اوس چې څنګه تاسو مو وختي خبره کړی و چې یاره دې مخې په دیوال باندې مو یې شروع کوو دا چې کوم زوړ به چر دیواری دا دې مدرسې او دې مسجد چې کوم بلډینګ ده نو په دې باندې موږ د زیړ رنگ شروع شو چونه دا به ټول تر آن هغه ساره پورې دا به لکه سیم دغسې کلر به شي نو ټول بلډینګ به لکه یو شان شي خو بس دا اخیری فاینلي چې کوم دی دا اخیری کار دی او په دې باندې دا کسان لګیا دي نو دا به سیم دغسې کلر شوکی شي به یې خیر سره دا به ټول دا دیوال تر دې ساره پورې وي لکه دا کور کوي په دې کې فاینلي چې کوم دا کیچن لنګار دی په دې کې دا میدان دا فرش په دې کې دغه دی دا ښایسته صفایي سره سودا په پارشي لکه وچو سیمټي نو دا هم بس کمپلیټ شو دی کې به مې رنګ روغن د چونې کار کیږي خیر سره دا دې کیچن شو لنګار شو مخکې کاچا او لکه سودري وې دلته کې موږ ورته اوس لنټري کولو سیمټي دغسې دا ګورئ جی سه بیا په باندې کار جاري و اوس دغه د پیلرې مو وشولې ایننه چې کومه د اوداس چرادوم ځای دی هم رنګ روغن کار وشو صرف د ګیټونه پاتې دي د ګیټونه به د خیر سره سه بیا ته بیا پینټ کوي باروبار کار چې کوم دی نو تقریبا کمپلیټ شو دا ټولې ټوالټې دي لیټرینونه دي دې سار نه ولې تر آن هغې ساره پورې نو بس دی خیر سره تو سره نن ریزه ولی سره دا ویډیو کلیپ مو یې شیر کو کوم چې دی مرحوم حاجی غلام سرور مې پورا دی هغه چې کوم کال پورا شو دی ډیث انیورسری پیلا نو الله دی مرحوم وبښي دواګونې ورته وشوي ختمونه ورته وشو کوری سه بم دواګونې او کی الله دی دغه دواګونې قبول او منظوري کی او په دې موګه بس مو یا دی مسجد اند مدرسه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کوټلی کلان یغین ابو سروانگی کو او کوشش به بیا کو دی خیر اسرا بل نوی کلیپ کې تو سر بازری جو تراغه پوری اجازه تخلو الله حافظ والله پاک.